مرګرو بس سبو وایو مرګرو بس سبو وایو مرګرو بس سبو وایو نن ډیره درنه ورځ ده په موږ. عمران خان ونیولې شو په څه طریقه سو شو هغه دا هیچا نه پټ نه دي، خو دا کلیپ د دې لپاره چلوم چې د چاسدې څومره زموږ پی ټی آی ورکرز دي، زما هغوی ته خواست دی چې روزه د پاکستان لپاره، د پاکستان د مستقبل لپاره، د خپل مستقبل لپاره، د دې ملک لپاره، د دې خاورې لپاره، د ځان لپاره، خو پر امن مظاهرې ځای په ځای وکړې. انشاءالله زه به هم در رسم. زه دلته نن په های کورټ کې وم او تاسو ټولو ته مې دا سوال دی چې نه د چا پراپرټی له نقصان ورکول، نه د چا ګاډو له نقصان ورکول، نه بې ضرره خلکو له نقصان ورکول، مطلب چا له نقصان ورکول نه، خپل پرامن احتجاج مظاهرې چې دي دا تاسو په غونډه زه له چا ساده کې وکړې. ډېره مهرباني. نن ډېره درنه ورځ ده په موږ. عمران خان ونیولې شو په څه طریقه سو شو هغه دا هیچا نه پټ نه دي، خو دا کلیپ د دې لپاره چلوم چې د چاسدې څومره زموږ پی ټی آی ورکرز دي، زما هغوی ته خواست دی چې روزه د پاکستان لپاره، د پاکستان د مستقبل لپاره، د خپل مستقبل لپاره، د دې ملک لپاره، د دې خاورې لپاره، د ځان لپاره، خو پر امن مظاهرې ځای په ځای وکړې. انشاءالله زه به هم در رسم. زه دلته نن په های کورټ کې وم او تاسو ټولو ته مې دا سوال دی چې نه د چا پراپرټی له نقصان ورکول، نه د چا ګاډو له نقصان ورکول، نه بې ضرره خلکو له نقصان ورکول، مطلب چا له نقصان ورکول نه، خپل پرامن احتجاج مظاهرې چې دي دا تاسو په غونډه زه له چا ساده کې وکړې. ډېره مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. یا کنابدو یا کنستعین. ملګرو السلام علیکم.